پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان دیو بل رور دے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد گرانو قدردانو کتونکو موضوع روانه ده د مبارک پروگرام دا هغه مشرانو په باره کې چې مسلمانانو له پکار ده چې د هغوی په نقش قدم روان شي. او دا خبره مخکې ذکر شو چې د هغوی په سر کې چې دی نو هغه امام الانبیاء رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو بیا په پیغمبرانو پسې اتفاق المسلمین مسلمانانو په دې خبره باندې اتفاق دی چې په پیغمبرانو پسې غوره انسان هغه ابوبکر الصدیق رضی الله عنه دی. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه اوچت انسان او هغه اوچت شخصیت چې د هغه په باره کې که څوک خبرې کوي نو ستړی به شي، او د هغه په باره کې که څوک لیکل کوي نو لاس به ستړی شي او قلم به ودري. ابوبکر صدیق دومره اوچت انسان دی، او هغه انسان چې رسول الله سلم به کله څه خبره کوله نو وي زه لاړم او ابوبکر او عمر راسره وو، او زه لاړم ابوبکر او عمر راسره وو، او زه ننوتم ابوبکر او عمر راسره وو، او زه ولاړم ابوبکر او عمر راسره وو. دا دواړه ملګري به رسول په هر ځای کې ذکر کول، او زار شو موږ قربان شو د رسول سلم په دې دو خوږو ملګرو باندې چې هغه ابوبکر صدیق ته عمر بن الخطاب رضی الله عنهما. الله دې وسه زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه انسان چې مشهور دی په صاحب الغار باندې، د غار ملګری، او د هجرت په لار کې د رسول سلم ملګری، او په هغه وخت کې د رسول سلم ملګرتیا کړې ده چې رسول سلم یوازې و په مکه کې، او یو څو کسان وو د هغه سره هم کمزوري کسان وو. په هغه وخت کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه رسول سلم سره ولاړ دی. رسول سلم په خپله دا خبره کړې ده وی ما چې چالم دعوت ورکړی دی د اسلام نه، هغه واپس په جواب کې څه نه څه ویلي دي چې وایي د ابوبکر رضی الله عنه چې دله ما څنګه دعوت ورکړی دی د اسلام قبول کړی دی. په دې ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې ډېر زیات صفات دي، او ملک صاحب مخکې وو چې د هغه سیرت چې بیانو نو ستړي به شو، سیرت به ختم نه شي، خو زه به درته یو څو اهم صفات د ده د سیرت نه چې اخیستې کېږي هغه به بیان کړم. غټ صفت په ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې هغه دا، او د دې د لاسه الله سبحانه وتعالی هغه له شرف ورکړی چې هغه صاحب الغار دی، ثانی اثنین اذ هما فی الغار. او د نور صحابه کرام، د نور صحابه کرام به پسخیدو دې مقام ته، خصوصا چې کله صحابه کرام هجرت کوو ټول روانو، ابوبکر صدیق رضی الله عنه اراده وکړه چې زمزمه رسول سمه ته ابوبکر صبر که الله مال اجازه ترکه یو ځای به لاړ شو. دا څومره غټ شرف دی چې پیغمبر یو کس ته وایي چې صبر کوه که الله اجازه ترکو یو ځای به لاړ شو. په دې کې غټ صفت او عظیم صفت هغه دا دی چې هغې ته ډېر غټ ضرورت دی چې موږ دا په ځان کې راولو، د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري. د رسول صلی الله علیه وسلم خبره چې مخې ته راشي نو چونکې چونا چې ولې څنګه دا خبرې به نه کوي، او په هغې باندې یو ښکلی مثال. مثالونه د ژوند نه ډېر زیات دي، خو زه پهله یو مثال دوه به درکم. یو مثال صلح حدیبیه، رسول صلی الله علیه وسلم د دغه حدیبیه په دې موقع باندې د مشرکینو سره صلح وکړه چې ټولو ته معلومه ده. هغه صلح کې بس شروع داسې و چې یعنی د بس صحابه کرامو سوچ کوي چې داسې خبره چې موږ کې مشرکینو که موږ کې څوک مسلمان شو ستاسو طرف ته درغی تاسو به واپس رالیږئ، او که په تاسو کې څوک کافر شي موږ لرای شي موږ به نه درکو، او داسې نورې ډېرې خبرې. نو په دغه وخت کې عمر بن خطاب رضی الله عنه په سوچ کې شو چې داسې خبره ده، موږ خو عزتمن خلک یو، پیغمبر زمنګ سره دی، الله مرسته زمنګ سره ده، څنګه دا شروط لیکلی کېږي؟ نو هغه لاړ په رسول وسلم پسې، او زه هغه واقع تفصیلی نه ذکر کوم ځکه وخت په ټول پای کې لاړ شي. هغه لاړ په رسول وسلم پسې، او د هغې نه بعد راغی په ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وي خبر خو یې کنه رسول وسلم څه کړي، وایي څه کړي دي، وایي دا چرې کړی، وایي چې رسول وسلم کړی هغه به خپل کار ښه پوهېږي، بس ته غلی شه.
الله نزه کې خپل پیغمبر دې ته وی تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم من سبا غټ مرض چې کم زموږ په معاشره کې دغه دادی چې ته یو کس ته د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیان کی دې به د غیب مقابله کې ته چونکې چونا چې کوي وی دا خو زموږ په قوم ولا به څنګه منی کنه به منی بس وی روي زموږ پښتانه بد ګني او بس وی روي پلار به مخه شي اوس کوی نیکه به مخه شي اوس کوی دا به شو دغه به شي په کار دادا چې د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري موږ په ځان کې د سراول له ابو بکر صدیق رضی الله عنه کې چې کله د پته ولګې چې دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم کړی دا نو بیا عمر ته عمر غلې شه اوس به کې سن کې جاګه کړی به خپل کار باندې خپوي دا تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم چې رسول صلی الله خپل خبر خپوي چې موږ ته سویلی ما غبا کو دا سی یو مثال به لمه ذکر کو کو دې باب کې ورل نو ډیر مثالونه راغدري ژوند نه ملاويږي چې د رسول صلی الله خبر باندې دا سنگ یقین او سنگ په عمل کو اسراء او معراج واقعا رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی مشرکین ته خبر بیان کړ ټول پوری خاندل چې دا کې دي چې په شپه کې تلاړي بیت المقدس ته او بیا لړ اسمانونو ته وخته یو ته خبرې ته سکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه روان او د مشرکین سره په لار کې ملو شو وی هغه ملګری خو نور نور سوی وی سوی وی چې تل مو بیت المقدس ته او بیا تل مو اسمانونو ته وی هغه وی وی هغه وی وی چې هغه وی به سوی وی د دې ایمان په کار دی د دې تابعداري په کار دی چې پیغمبر وی به سوی وی او چې پیغمبر وی نو موږ سره بیا دویم اختیار نشتی وره لري بازو خلکو دا مطلب دی چې د رسول خبره چې اور به تاسو سره اختیار نشتی وره د رسول سره خبره چې رااله سمعنا واطعنا من قومنا لو من بيعمل كو دوم غټ صفت په ابو بکر صدیق رضی الله عنه کې هغه دا چې عبادت به ډیر زیات کول او پاګی باندې یو معروف حدیث ته دی علماء کرامو ته ټول ته معلوم دی چې رسول سم چې کله ته پوښتنه کو په منبر باندې ولاړو وی تاسو کې نن چا د جنازې مونږ کړي ابو بکر صدیق یا رسول الله ما چا صدقه ور کړی یا رسول الله ما څوک د بیمار ته پوښتنه یا رسول الله ما یعنی دا ټول عبادت ګور هغه په یو ورځ کې کړی دی ځکه خو الله سبحانه وتعالی دا اوچت مقام ورکو چې عبادت هغه جمع کړی دی مسلمانانو لپاره دی چې د عبادتو اهتمام وکړي روزانه د عبادت خدا عبادتونه چې موږ شاته شي د دې یو اهمه وجهه ده د دې عام خلکو دا مطلب دی چې عبادت دې ته وي چې ته اوږده اوږده رکاتونه وکړي او په یو ورځ کې قرآن ختم کړي او په زرګه او په لکه روپۍ صدقه کړي دې ته عبادت وایي که څه وایي نه عبادت چې څومره ستا طاقت رسي دومره یې کوه ډېر مه کوه د لسو روپو طاقت ته رسي روزانه ورکولی شي صدقه کولی شي لسو روپۍ ورکوه د پنځو روپو طاقت ته رسي پنځه روپۍ ورکوه د بیمار ته پوس پکې دي چې پلانې بیمار د خپلوانو کې ورسره هغه په طرف باندې تیر شي جمعه ته ځي منزله لږ وختي وزره کور نه چې هغه بیمار په طرف هم دي ورشي یو ځي کې چې د دوه مسلمانان وران دي تستا په خبره باندې وي چې صلح راتلی شي دي چې په هغه په طرف باندې تیر شي دا موږ ځنته د عبادت ګوره اسی ګران کړی دي نور د عبادت چې د ډیر اسان دي دغه شان اخرنی صفت به د ذکر کوو وخت لګ دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه کې بل غټ صفت دا و چې د الله سبحانه وتعالی د غیر نه به جرا ډیره کوله او رسول الله په حدیث کې وی و قسم خلق به د عرش په سوري کې ولاړي پاغه ور چې بل سوري بني سوای د الله د عرش ته سوري نه او په یو کس ذکر کړی دی و رجل ذکر الله خاليا ففاضت عيناه او هغه سره چې ځان لې کې یوازې نه شي والله وتعالی هیڅ به جرا شي دا صفت ابو بکر صدیق رضی الله عنه کې او کله چې رسول سم وفات کېدو نه په هغه بیماری کې رسول صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ته عائشه رضی الله عنها ته وی وی ابو بکر ته وی چې مخې ته شي مونږ کې هغه ته یا رسول الله هغه په تلاوت باندې څوک نه پوي په تلاوت باندې نه پوي مطلب دا نه چې هغه تلاوت نه ورزي یا دا هغه تلاوت کمزور دی نه نه جاړي ډیر وي جاړي چې مخ کې شو مانځه ته او سیرت کې راځي وي دا رنگ به تک زیړ شو په جړا به شو په جړا به شو سوچ به د څه سره سوچ به دې سره چې الله به دا مونږ قبلې او کنه به قبلې او هغه انسان چې ابو بکر صدیق زما زه خپل دا سوچ کوم ابو بکر صدیق نن د دې قران تلاوت په خپل کو او په دې ایت باندې باغ ته ریدو اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا او خپل ذکر ابو قران کینی او غیریږي چې الله به زموږ د عبادت قبلې او کنه به قبلې او موږ سره دا سوچ نشته چې الله به زموږ د عبادت قبلې او کنه به قبلې دا د ابو بکر صدیق ردان د سیرتنا یعنی زوم چې معمولی لکه د دریاب نه چې یو قطره راوچته کې دا موږ بعض خبرې ذکر کړي چې وخت موږ سره لګ دی الله سبحانه وتعالی د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په نقش قدم موږ روان کې
او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکی چې موږ همیشه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر بن خطاب، د عثمان بن عفان، د علی بن ابي طالب، د دې اوچتو صحابه کرامو دفاع وکړو. الله سبحانه وتعالى دي سرزا من حشر دا قيامت بورزوكي. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخ صاحب دا أبو بكر رضي الله تعالى عنه دا سيرت أو دا هغدا زندگي دير مهم جوانب تا إشارة وكرا. يقينا چه أبو بكر رضي الله عنه دي أمت كي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحبات أفضل ترين شخصيات. خو په ابو بکر رضی الله تعالی عنه کې یو صفت بل هم و چې هغه صفت ته په دې امت کې بل څوک به نه یې رسېدلی. هغه ته ویل کېږي یقین. د دې وجه نه د یو سلفو کې د یو عالم نه تپوس وشو چې ابو بکر رضی الله عنه په څه باندې دې غټې درجې ته ورسېده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه بعد د هغه مرتبه راځي. نو هغه ورته وویل چې دې مرتبې ته هغه په ډیرو عباداتو باندې نه دی رسېدلی چې ډیر روژې ونیسي یا ډیر منځونه وکړي یا ډیر قیام اللیل وکړي یا ډیر جهادونه وکړي، بلکې هغه دې مرتبې ته په یو داسې شي باندې رسېدلی چې هغه د ده په زړه کې استقرار نیولی چې هغه ته ویل کېږي یقین. یقین د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د صفاتونه یو ډیر غټ صفت و چې هغه د الله رب العالمین په اوامرو باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوامرو په نواهیو باندې مکمل یقین و، او الله چې کومې وعدې ورسره کولې په هغه باندې مکمل یقین و چې الله څه وایي او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه وایي هغه حق دی. د دې وجه نه یو مختصره واقعه هغه دا چې کله د تبوک د غزا اعلان رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړ، نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه لاړ او خپل په کور کې چې څومره مال و هغه یې ټول راوړ او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته کېښوسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کوي او ورته وایي چې اے ابو بکره، ماذا ترکت لأهلک، تا خپل کور کې څه شی پرېښوسته او خپل کور والا ته دې څه شی پرېښوسته؟ نو هغه ورته وایي چې یا رسول الله، هغوی ته مې د الله او د الله د رسول نوم پرېښوسته، بل یې هېڅ شی په کور کې پرې نه خوسته، دا دوه شیونه پرېښوسته. یعنی مطلب په کور کې مې هېڅ شی نور نشته. د دې وجه نه علمای کرام فرمایي چې د بچو نفقه چې ده دا واجبه ده، چې خامخا به سړی د بچو نفقه په کور کې پرېږدي. خو که چیرته یو سړی په یقین کې دې مرتبې ته ورسي لکه کمې مرتبې ته چې ابوبکر رضی الله عنه رسېدلی و، نو که بیا ته په کور کې نفقه پرې هم نږدې نو بیا پروا نه لري. نو ابوبکر رضی الله عنه چې و یقینا ډېر غټ شخصیت و، او الله رب العالمین دې موږ ته هم توفیق راکړي چې د الله رب العالمین په اوامرو او نواهیو باندې داسې یقین په ځان کې راولو لکه څنګه چې په هغه کې راغلی. شیخ صاحب، تاسو د قران کریم سره د تعلق په باره کې یو دام وویل چې قران کریم ترجمه او تفسیر باید وکړل شي، که ستاسو فکر یې ډیر خلک او ډیر باطلي فرقې هغوی د قران کریم تفسیر کوي او د قران کریم نه استدلال کوي خپل په باطلو عقیدو باندې، نو ابن عباس دنه هم فرمایي چې قران کریم چې دا حمال الوجوه ده، یعنی هر څوک دې خپل عقیده ثابتولی شي، مطلب که څه وغواړي. نو تاسو په دې باره کې څه ویل غواړئ چې د قرآن کریم تفسیر باید د چا په فهم باندې وشي، څوک باید مقدم کو، د ځانه ترجمه وکړی شي، خپل د رایې ترجمه وکړی شي، او کنه داسې څوک شته چې هغه مرجعیت دې زموږ دپاره په تفسیر کې؟ مولانا ډیر ضروري تپوس دې وکړه. تاسو په یو حدیث باندې سوچ وکړئ، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. د الله رسول فرمایي که څوک په ما باندې دروغ ووایي قصدن، نو دې ځان ته په جهنم کې د اور انتظار دی کوي. چې د الله په رسول باندې دروغ او د ځانه خبره کول دومره جرم دی، نو تاسو سوچ وکړئ چې یو څوک د الله په کتاب باندې د ځانه خبره کوي، نو دا به څومره لوی جرم. د دې وجه نه چا چې د قرآن حکیم تفسیر د خپل رای باندې کړی دی، په خپل عقل یې کړی دی، دا گمراه شوی دی. او څومره دا گمراه فرقې چې دي، د هغې د گمراهۍ یوه لویه وجه دا ده چې هغې د قرآن حکیم کوم نصوص چې دي هغه په خپل فکر باندې او د خپل ځان نه د هغې تفسیر کوي. د دې د وجه نه منهج دا دی په تفسیر د قرآن حکیم کې چې قرآن حکیم خپله هم د قرآن تفسیر کړی،
چاغیت مفسرین وی تفسیر القرآن بالقرآن په یو ځای کې الله سبحانه و تعالی یو خبره اجمالی ذکر کی بیا د اماغ اجمال په بل ځای کې ښه تفصیلا وکي دا قرآن حکیم کې شته. نو اول د قرآن حکیم تفسیر په قرآن حکیم باندې دا ضروری دی، او دویم د الله رسول علیه الصلاة والسلام چې دی دا د قرآن حکیم ډیر ښه مفسر دی، وجه دا ده چې قرآن د هغه په زړه باندې راغلی، او قرآن حکیم هغه ته د دې لپاره نازل شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت اسلامي ته د هغې تشریح وکړي. الله ته فرمای وانزلنا عليك الذكر لتبين وانزلنا اليك الكتاب لتبين للناس. الله فرمای چې مونږ تاته قرآن حکیم د دې لپاره نازل کړي چې د ده ته ښه بیان وکړي، تبیین دې ته وایي چې ښه مکمل وضاحت وکړي. نو دې د وجه نه تفسیر القرآن بالحدیث د قرآن حکیم تفسیر کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې په صحیح حدیث باندې دا د قرآن ښه مراد واضح کړي. اول قرآن حکیم تفسیر په قرآن حکیم باندې، بیا د قرآن حکیم تفسیر د رسول الله علیه الصلاة والسلام په حدیث باندې، او دریم دا ده چې صحابه کرام چې دي دا د همدغه رسول علیه الصلاة والسلام د مدرسې شاګردان دي، د همدغه مدرسې نه فارغه شوي دي، او رسول الله علیه الصلاة والسلام یې تربیت کړی دی او دا قرآن یې تزده کړی دی. دې وجه نه تفسیر القرآن بأقوال الصحابه د صحابه کرامو کې چې کوم مفسرین صحابه کرام دي دا غوی د اقوالو په رڼا کې د قرآن تفسیر کول دا منهج دی چې د الله کلام چې هغه زموږ نه یو مراد غواړي د دې لپاره موږ ته رالیږلی دی. نو د قرآن کریم د تفسیر منهج دا دی چې د قرآن تفسیر په قرآن باندې، د قرآن تفسیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې، ځکه چې د الله رسول د قرآن ښه مفسر دی، او د قرآن حکیم تفسیر د صحابه کرامو بأقواله باندي. دا علماء کرامنا دا تپوس او دا سوال کول غواړم چې په یو ډیر عظیم شخصیت تیر سو دی د اسلامي تاریخ کې چې دا غو تعلق د اندلس سره، چې اوس وخت کې هغه ته اسپین وای، او د دې یو ډیر تاریخي سفروم دی بغداد ته، او د دنوم بقی ابن مخلد دی. نو زه دا غواړم چې د ده د سوانه حیات طلب علم دا قصه بیان سي. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله د امت د علماء کرام او صحابه کرام نیکانو او صالحینو تذکره شروع ده. دا یقینا ډیر خوش قسمته او ډیر بابرکت مجلس دی، او په دې باره کې زه د علماء کرامو حاضرین علماء کرامو نه اجازه غواړم چې د یو ستر امام او د دې امت د یو ستر محدث په باره کې مختصر تذکره وکمه. امام بقی ابن مخلد دا د اندلس اوسیدونکی وو چې اوس هغې ته اسپین یا هسپانیا ویل کیږي، او دی په 200 هجري کې پیدا شوی دی او په 286 کې وفات شوی دی. د خپل ابتدائی تعلیم هلته په اندلس کې وکړي، او عموما د اندلس والا خلکو په هغه زمانه کې عادت دا و چې دوی به سفر نه کوي نورو ملکو ته، خارج ته، خارج د اندلس ته، ځکه د اندلس یو جلا حکومت و جلا سلطنت و د عالم اسلام سه یو جلا امارت و. او بیا اندلس ډیر لرې ومو د عراق او د بغداد او دا رقم د شام څخه چې کم د علم مرکزونه دي د دینه ډیر لیر وو، نو ډیر کم خلک به هغه په علم سراوتله د سفر د پاره. امام بقی ابن مخلد هغه راووتی په علم سي، او د ده دا سفر یو ډیر ناشنا سفر دی، ډیر د ناشنا واقعات په دې کې راځي چې محدثین علماء کرام ذکر کړی دي. د اندلس نه را روان سو او پیاده را روانو پر پښو باندې. نو په لاره کې چې کمې علاقې کم ښارونه راتلله، ده به هلته یو څه دمه کوله، او د هغه ځې د علماو نه به علم حاصلوي، د هغه ځې د علماو نه به حدیثونه زده کوله. په دې کې دی را تیر سو تر مغرب و، دا اوس چې الجزایر و، لیبیا و، مصر و، تر دې علاقو نه را تیر سو او رالی عراق ته، بغداد ته. د ده اصل مقصد په بغداد کې امام احمد ابن حنبل و، ځکه امام احمد ابن حنبل په هغه زمانه کې تر ټولو لوی محدث و، ډیر شاګردان به ده ته راتلل او د ده نه به یې حدیثونه زده کوله. نو امام بقی ابن مخلد څو میاشتې سفر وروسته، مزل، تکلیفونو، کړاوونو وروسته چې کله بغداد ته راورسېدی، نو دلته حالات
څه مختلف دي. یو داسې واقع پېښه شوې ده چې هغه دته ډېره ناولاده وله. فتنه خلق القرآن په عنوان سره په اسلامي تاریخ کې ډېره مشهوره واقعه ده. د هغه وخت چې کوم حاکم و خلیفه و مأمون هغه د بعض مبتدعینو نه د معتزله نه متاثره شوی و هغه بیا د یونانی فلسفې نه متاثره شوی و او دا عقیده یې رایج کړې وه چې قرآن کریم د الله رب العالمین کلام نه دی، د الله تعالی خبرې نه دي، بلکې دا مخلوق دی، دا د جبریل علیه السلام خبرې دي یا الله تعالی پیدا کړې دي، د الله خبرې نه دي، الله تعالی خبرې نه کوي. هغوی مقصد دا و چې الله تعالی هیڅ صفات نه لري، د الله تعالی ټول صفات نفي کوله. نو د وخت حاکم دا عقیده خپله کړه او بیا هغه خطرناکه کار دا وکړي چې دا عقیده په قوت سره نافذوله، په زور او طاقت سره ټول علما کرام پر دې مجبور کړه چې تاسو دا خبره به زما سره منئ. په دې کې امام احمد ابن حنبل هغه کلک مضبوط ودرېدی او دا خبره رد کړه چې نه، دا ډېر غلط عقیده ده، دا د قرآن کریم خلاف ده، دا د الله تعالی د شایسته نومونو او صفتونو نه انکار دی، دا زه نه منم. نو د دې په جواب کې د وخت حاکم هغه د امام احمد ابن حنبل سره ډېر ظلمونه وکړه، هغه ونیوی بندی یې کوي او وی والی او بیا وروسته دا رقم پر دې یو قسم بندیز لګولی و چې ته به د چا سره ملاقات نه کوې، نه به تا ته شاګرد راځي، نه به ستا نه څوک علم زده کوي، ته به په خپل کور کې بند یې. نو امام بقی ابن مخلد چې راورسېدی دا حالات یې ولیده، نو دی ډېر پریشانه سو چې دا زما دا دومره اوږد سفر، دا دومره تکلیفونه، دا به زه اوس څه کوم. او دی نږدې حل هم نه معلومېدی چې دا خبره به پورته سي، ځکه د حکومت او د سرکار خبره وه. نو په دې کې امام بقی ابن مخلد په بغداد کې یو دکان ونیوي، یو مسافرخانه کې هلته د شپې د پاره ځای ونیوي او سهار راووتې د فقیرانو جامې واغوستې، کم چې سوالګران دي، کم چې په کلو کوڅو په لارو کې ګرځي او خیراتونه ټولوي، د دغه خیراتګرو خلکو جامې واغوستې او را روان سو. د امام احمد ابن حنبل په دروازه کې ودرېدی او اواز یې وکړ چې زه یو خیرات غواړم، سوالګر یم. نو په دې کې چې کله امام احمد ابن حنبل دروازې ته رالی، نو دو خپل حال ورته بیان کوي چې زه د دومره لرې ځای سره راغلی یم، زما مقصد صرف هغه علم زده کول دي، حدیث زده کول دي، نو دا به څنګه سي. بیا دا وړاندیز ورته وکړي چې زه به په دغه د فقیرانو په جامه کې، د سوالګرو په جامه کې راځم، ته ماته په دروازه کې د دروازې تر شا صرف یو یو حدیث وایه د رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا به زما لپاره ډیره غټه خبرې. نو په دې کې امام احمد ابن حنبل هم دا شرط پر کښېښوي چې ته به نور څوک نه خبرې او په دې شرط به راځې چې دغه رنګه جامه بدی او څوک به په ځان نه خبرې، د چا شک به نه در باندې راځي. نو په دې کې به دی هر ورځ امام بقی ابن مخلد هغه د امام احمد ابن حنبل و کور ته د سوالګر په جامه کې تلی او کچکول به ورسره و، اولته به د خیرات آواز کوي، امام احمد ابن حنبل به دروازې تر شا یو حدیث ورته وایي، دی به بېرته راتلی. نو په داسې مشکلاتو، په داسې خواریو کې زموږ علما کرام محدثینو هغه علم حاصل کړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه تر موږه پورې را رسولی دي. امام بقی ابن مخلد دلته بیا ډیر علم وکړي په شرق کې، د اوږد سفر وروسته چې دی کله ولاړې بېرته اندلس ته ستون سو، نو هلته د ځان سره ډیر زیات علم یوړي. علما فرمایي چې د اندلس د ډیر علم نه ډک، د ډیرو حدیثونه د اندلس هغه ډک او په اندلس کې د حدیثونه نشر کړه. نو په دې کې چې کله د خپلې علاقې ته ورسېدی، عام معمول د خلکو دا دی چې کله یو دا رقم نابغه کس پیدا سي، د هغه سره بیا خلک دښمني کوي، عزت کوي، حسد ورسره کوي. نو ده چې کله دا علم یوړي، په دې کې داسې کتابونه د ځان سره یوړه چې بالکل اندلس ته تر اوسه پورې تللي نه وه، لکه مصنف ابن ابي شیبه او دا رقم کتاب الام د امام شافعي رحمه الله او تاریخ خلیف ابن خیاط او دا رقم نور کتابونه هم د ځان سره یوړه چې تر اوسه پورې هلته رسېدلي نه وه. نو د علاقې چې کوم ملایان دي، هغو خلکو د ده سره ضد شروع کوي چې تا نوې خبرې راوړي دي، زموږ چې کوم رواجونه دي یا زموږ چې کوم مذهب دی د هغې خلاف ته کوي، داسې مسایل بیانوي، تر دې پورې چې دا شکایت تر حاکمه پورې ورسوي. د اندلس چې کوم بادشاه و،
محمد بن عبد الرحمن الاموي هغه ته شکایت ورسوي چې داسې یو ډیر بې دینه سړی راغلی دی او په مش کې اختلاف جوړوي. نو داغه وخت حاکم محمد بن عبد الرحمن الاموي دی راوغوښتي او دغه دا کتابونه ورسره راوړه چې تراسه ته کوم مسایل ته بیانوي چې دا خلک ستا دومره خلاف کوي دومره دشمني درسره لري. نو ده ته ویل دا کتابونه ته ووایه. دا کتابونه مصنف ابن ابي شیبه د سر نه تر اخره پورې و دې بادشاه ته ووایي او دا رقم دا نور کتابونه ورته پیش کړه. نو هغه د وخت حاکم چونکې هغوی د علم سره ډیر شوق درلودي خاص کر اموي کم حاکمان چې وله نو هغه خپل نائب ته وویل چې هذا الكتاب لا تستغني خزانتنا عنه. دا داسې یو کتاب دی چې زموږ خزانه د دې نه یعنی بې پروا نه ده خامخا حاجت ورته لري ضرورت ورته لري. فنسخه لنا د دې یوه نسخه موږ ته هم ولیکه. نو بیا د هغه کتابو نسخې ولیکې نسخ کړه او ده ته وویل چې خپل علم نشر کړه څوک به تا ته نشي درېدای. نو بیا ده په اندلس کې حدیثونه نشروله. ده دوه غټ کتابونه لیکلي دي امام بقی ابن مخلد. یو مسند ابن بقی په نامه سره مشهور دی او بل تفسیر بقی ابن مخلد په نامه سره. یو تفسیر او بل مسند. په مسند کې د 1300 صحابه کرامو څخه حدیثونه روایت کړي دي او امام ابن حزم فرمایي چې دا داسې یو مسند دی چې مصنف دی مسند دی. یعنی د هر صحابي روایتونه جلا کړي دي بیا د هر صحابي روایتونه پر فقهي ابوابو تقسیم کړي دي. او تفسیر باره کې امام ابن حزم فرمایي چې لم يصنف في الاسلام مثل تفسیر بقي ابن مخلد لا تفسیر ابن جرير ولا غيره. د بقي ابن مخلد د تفسیر په شان په اسلام کې یو تفسیر هم نه دی لیکل شوی. تر ابن جرير تر تفسیر هم غوره کړی دی افضل کړی دی. نو دا رنګه علم امام بقي ابن مخلد هغه اندلس ته یووړی. خو وروسته چې کله دا شایسته وطن اندلس د مسلمانان د ولکې نه ووتې او صلیبیان پر دې باندې قابضه سوه نو صلیبیانو د مسلمانانو هغه کتابونه وسوځله او مکتبې ټولې ورکې کې په هغو کې دا کتابونه هم ورک سوه. دا غټې غټې مجموعې د مسلمانانو د لاسه ووتې. هذا واخر دعوانا الحمدلله رب. ماشاءالله مولانا صاحب ستاسو ډېر کافي او شافي جواب د بقي ابن مخلد په باره کې. یقینا په دې امت کې داسې عظیم شخصیات تیر شوي دي. دا کم علوم او فنون چې اوس وخت زموږ مخ ته پراته دي د دې شاته یو ډېر زیات کوششونه دي او خصوصا د ده دا دونه اوږد سفر د هغه سپین څخه راتلل بیا د بغداده پورې رسېدل بیا د یو حدیث په داسې انداز کې حاصلول چې هغه ډېر د محنت نتیجه ده. دغسې زه صرف دوو خبرو ته اشاره کول غواړم. اوله خبره چې کم تاسو د ده کتاب ذکر کې مسند مسند بقي ابن مخلد دا یو ډیر عظیم کتاب په احادیثو په باب کې مطلب ډیر غټ مسند و. حتی چې د الرواة المكثرین کم دی ابو هريره رضی الله عنه او داسې عبدالله ابن عمر جابر ابن عبد الله ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها او داسې نور صحابه کرام د دې چې کوم تعداد د احادیثو ذکر دی چې دې صحابي دونه روایتونه نقل کړي دي دونه روایتونه نقل کړي دي اکثر هغه د دې مسند موافق تعداد دی. او دا کتاب چې دی دا مفقود دی او چې په کومه مکتبه او په کومه لایبرري کې به پروت دی خو اوس فلحاله دا نه دی چاپ شوی. خو د دې اصل ماده چې کومه ده هغه نه ده ضایع شوی. حافظ ابن حجر رحمه الله چې دا کم اتحاف المهره ده په هغه کې هغه لس مسانید ده را جمع کړي دي. په دې مسانیدو کې یو مسند هغه مسند بقي ابن مخلد دی. او دغسې آخري خبره زه دا کول غواړم چې د یو ملک څخه سفر کول بل ملک ته د طلبې حدیث دپاره په دې باب کې د علماو عجیبه قصص او واقعات دي. ځینې وخت د یو حدیث دپاره دوی د میاشتو سفرونه کړي دي. امام بخاری رحمه الله هم په خپل صحیح بخاری کې دې کیسې ته اشاره کړې ده چې ورحل جابر بن عبد الله الى عبد الله ابن انیس مطلب چې جابر ابن عبد الله رضی الله عنه د یوه حدیث لپاره
د مدینې ستللی دی شام ته، او دا د یوې میاشتې مسافت دی. او په ادب مفرد کې دا واقعه په ډیر تفصیل باندې ذکر کړې ده چې کوم وخت دی هلته ورسېدی او د هغه دروازه یې وروټکوله، هغه راووتئ دور ته وویل چې یو حدیث ماته رسېدلی دی ستا سچ ته، د هغه حدیث د نبی علیه السلام سره بیانې د قیامت د احوالو په متعلق دی، نو هغه زه ستا خپل اورېدل غواړم. نو هغه حدیث ورته بیان کړی دی او بیا ورته ویل دی چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي یې، ته راسه او زما په ضیافت کې سه. خو ده ورته ویل دی چې یا زه بیرته واپس ځمه، ځکه د کم مقصد دپاره چې زه راغلی وم هغه مقصد حاصل شو. نو دا صحیح بخاري صحیح مسلم دا حدیث چې دا کمی خزانې دي چې اوس زموږ ستاسو مخ ته موجود دي، د دې شاته یو ډیر عظیم جهد یو ډیر عظیم کوشش پروت دی. نو الله رب العالمین دی دوی ته جنتونه ور نصیب کړي او دوی ته دی د دې اجر عظیم ورکړي. مسلمان د یو بل ورور دی، دوی هر یو د بل غم خور دی، د دوی مال وینه عزت دی حرام په شریعت، شروای کړی روری احواد مینا ہم دردی.